په هغې کې مونږ اوس د هغې نه وروسته بیا مونږ سره دی سټرکچر چې سټرکچر څه ته وایي نو سټرکچر مونږ سره د یو ایلیمنټ یا د یو مالیکیول چې کوم مونږ سره سټرکچر دی د پای کې د هغې بانډز راتلی شي پای کې د هغې اینګلز راتلی شي چې دوی په کم اینګل باندې یو بل سره بانډ جوړ کړلی د هغې سایز او ای ټي سی مختلف دغه په دې کې سټرکچر راتلی شي دا کیوبیکل سټرکچر دی لکه د شوګر چې دی مونږ سره یا د سالټ ان ای سی ال مونږ سره کیوبیکل دی نو دغه پکې راتلی شي د هغې نه وروسته بیا مونږ سره دی میټر چې میټر څه ته وایي what is matter no matter anything which occupies space and having mass is called matter اوس هر یو څیز چې دی هغه هر شیز کې دی شي هغه مونږ سره ماس دی چې هغه مونږ سره ځای نیسي او هغې وزن یې هغې ته مونږ څه وایو ماس ورته وایو لکه لیټ سپوز مونږ والو یو وسپنه والو څنګه چې د کیلوګرام دا کاڼي دي یا دا شانتې دغه مونږ والو نو هغه ځای هم نیسي او وزن هم دی دغه شان دی مونږ سره ایر دی نو اوس به مونږ وایو چې ایر مونږ سره میټر دی او که نه دی نو ایر مونږ سره میټر دی ځکه چې د ایر وزن شته او د دې ځای هم نیسي لکه لیټ سپوز مونږ والو یو بالون په هغې بالون کې مونږه هوا فل کو ایر پکې واچو نو دا تش بالون وزن چې دی هغه یو وي چې کله پکې مونږ ایر واچو د هغې بیا وزن بدلي بل هغه ځای هم نیسي ځای دا شان نیسي چې هغه بالون د هغې سره څه کېږي پړسېږي نو ایر چې دی دا هم مونږ سره یو میټر دی